نه بي غيرتي سپری زور دی پلوکات ولګاو کې اوسه پلوکات کې اوسه ټیزر نه بي غیرتي خزلا خو مرګر ټول په ډبل ټیپ ټیپ ټول مرګر ډبل ټیپ لایو شیر کې شیشه سره وټه کوي در در قربان ټول مرګر سم نه چنه شیشه وټه فضل خبرې باندې کې کو کو غره دا در توې ما د ما سره د فضل خبرو کار نشته غره زبې دی غره تاسو کونی کو نه دی ور کړی دا دا ګو ګو یو خپل خپل راځي دا بل دل زما ته ما مردارا لوټه باندې کې غره کو کو غره دا در توې ما غره قسم په خدای چې سلمانې به مم د لور غولې او ته به مم ګورې سلمانې سلمانې غه کنه به تاو غي تا غه غه هغه کې زما سره کار دی عبد الخبري باندې کې زما سره کار دی گیم کوا گیم بنا تا کې پر سلمانې در زما سره کار دی وی غه هغه تا دا خپيرا کا ګریش کې بزابو د خپل د ټول تو غرا کاګا یارانو ټول یو یو ګل لړ کې سلور کسان سلور ګل ټول مرګر ډبل ټیپ لې د سر شیر قرباشي شوټه کوي زر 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 ټول مرګر سلور کسان سلور ګلان دی پسور لس کسانو کې بس ګل لړ شي مړه د خدای مسلمان یارانو پشریکا مرګرو پشریکا پشریکا درې کا درې ګلونه پشریکا درې کا درې ګلونه در کوي قربان چې درا ګل ولې ټول مرګري یو ګل ولې قربان پشریکا پیرا باندې کوي مانا دوه کا دوه ګلونه یو کا یو ګل محمد مانا پلیز یار یو کا یو ګل یو پیرا پیرا باندې یو ګل کار به ټیکی کار به ټیکی مرګرو 2000 باندې خدایا په 2000 پنیشمنت دی کنه په 2000 پنیشمنت دی زما رونو صرف 2000 سکور کول دي مانا نو ګل ولې اوس پس کو وخت دی نه صرف 2000 سکور کول دي السلام علیکم سلام ټول مرګ ډبل ټیپ لایو شیر کې دا برابر باندې پګو کوي دا کو نه راکې یو پیر پکو نه راکې کې نه پی غیرتی ستا په لا پنیشمنت دی کو کو په پیر هم نه کو نه و سره دي کو فارم داتې کو نه درانه بچ بچ کولا ما هغه په والا سي کو نه کې کې با ستا تا دې چې ته بدري با دینګړې اړې صحیح ده تم څه یو کلی کا اه بابا تعالی لید در کوم خیر دې سګران نشته مشکل نشته الله بسوک نسوک راولي ماتا او پلیز یا